محبت کې هم لچانه څوک بخښنه غواړي په محبت کې هم لچانه څوک بخښنه غواړي مطلب د خوږ زړه له درمانه څوک بخښنه غواړي او راغاړي وزه بس سوالونه جوابونه پرېږده ته زما ځان یار له ځانه څوک بخښنه غواړي راغاړي وزه بس سوالونه جوابونه پرېږده ته زما ځان یار له ځانه څوک بخښنه غواړي ډېره مننه نور شعرونه دي چې راشه د ظلم انتها وګوره دا وګوره ارمانه راشه د ظلم انتها وګوره دا وګوره د فرعونیانو اقتدا وګوره دا وګوره د خېټې غم یې د مزغونه پیغورونه وړي د خېټې غم یې د مزغونه پیغورونه وړي ای هی د دې ډمې ګډه وګوره دا وګوره د خېټې غم یې د مزغونه پیغورونه وړي ای هی د دې ډمې ګډه وګوره دا وګوره ورسره لاسو کې امسا وګوره دا وګوره ورسره لاسو کې امسا وګوره دا وګوره د هاړ غارمو مزدور بابا وګوره دا وګوره او جهان صاحب چې د زلفو څوکې دی بوسې د ملا له تیره اخلي د زلفو څوکې دی بوسې د ملا له تیره اخلي زلمیه لږ غوندې په شا وګوره دا وګوره د زلفو څوکې دی بوسې د ملا له تیره اخلي زلمیه لږ غوندې په شا وګوره دا وګوره یو غزل وایم بیا برنه اجازه اخلمه چې نور یې مینتوب له شمار وتلی دی نور یې مینتوب له شمار وتلی دی ځکه خو مین له کار وتلی دی مینه او غربت ورته یو شوي وو خوار په جړېدو له ښار وتلی دی مینه او غربت ورته یو شوي وو خوار په جړېدو له ښار وتلی دی ژوند دی که یوازې شوي نو پوی به شي تا پسې له زړه ازار وتلی دی ژوند دی که یوازې شوي نو پوی به شي تا پسې له زړه ازار وتلی دی ستا یې نرګسي سترګې لیدلې دي بنګ او لنګور خمار وتلی دی ستا یې نرګسي سترګې لیدلې دي بنګ او لنګور خمار وتلی دی او داسې د باڼه زما په زړه دي خښ سم لکه د ستنې تار وتلی دی داسې د باڼه زما په زړه دي خښ سم لکه د ستنې تار وتلی دی راشه د ګنګا په سیند لاهوی کړه یاد نه د هندو انګار وتلی دی راشه د ګنګا په سیند لاهوی کړه یاد نه د هندو انګار وتلی دی زه همدان پرې نور اعتبار نه کوم یار نه د لستوڼي مار وتلی دی ډېره مننه